بسم الله الرحمن الرحيم. قدرمندو منوالو مرګرو السلام علیکم. امید لرم چې لکه د همیش په ټیک ټاک یې الله تعالی دې زمونږ د پښتنو بچینه کمله قرآن خوانه او منونکي کې آمین. مرګرو دا ویډیو هم د ښکلي یاروسین کلی د ویډیوګانو سلسله ده. یاروسین کلی ډېر لوی کلی دی. په یو ویډیو کې د تمام کلی هاته کول ډېر ګران کار دی. نو موږ ټوکړه په ټوکړه په د یاروسین کلی د ویډیوګانو سلسله شروع کړې ده. امید دی چې ستاسو به خوښ شي. مینوالو ما خپله مسافري نه ده کړې خو بیا هم دا احساس لرم چې مسافري ډېره ګرانه ده. ولې چې بنده د خپل خپلوان یار دوست او د خپلې غم خادۍ نه ډېر لرې جون کې نو ډېر ګران کار دی. خو بیا هم زه فخر کوم یاړ کوم په خپلو تمام مسافرو وروڼو چې د دې دومره سختو باوجود هم لګیا دي د خپلو خوشحالو په بدل د خپلو کشرانو او د خپل کور والا دپاره خوشحالۍ ګټي. نو دا ځای مې د زړه نه دا دعا وځي چې الله تعالی د تمام مسافر چې هر ځای بد دي نو الله تعالی دې په خپل حفظ و امان کې ساتي. ټول پې امین ووایه. مرګرو نن راته موقع ملاو شوه د موسی خان او قیصر خان ټیکهدار ډېرې ښایسته سیمې ایوان آباد ته د چکر د لګولو. نو راځئ چې ایوان آباد ته لاړ شو. د نن سبا دور ډېر مصروف شوی دی. هېچا سره ټایم نشته. هر بني ادم په منډه دی. په دې خود ساخته مسایلو کې هر بني ادم داسې راګیر شوی دی چې په والله که د خپل ځان دپاره ورسره هم ټایم وي. په داسې حالاتو کې قیصر خان ټیکهدار صاحب مراد علي بایی او سید بادر استاد لګیا دي د خپلې سیمې د محرومو او د کمو دپاره کوششونه کې لګیا دي. دا سیمه چې دلته اوان قوم په اکثریت کې آباد دی تقریبا 500 سال مخکې د دې جد امجد مرحوم نرولا بابا دلته راغلی او آباد شوی و. د غفران الله استاد مرحوم محمد یونس کاکا حکیم سید بادر کاکا قیصر خان ټیکهدار مراد علي بایی خیر البصور کاکا سرزمین خان لالا مفتی نوید او د مفتی سلیمان صاحب دا سیمه او د دې ځای خلک ساده طبع مهمان نواز او عزت ورکوونکي خلک دی. د پیشې لحاظ سره دلته زمینداری په کثرت سره کیږي. دلته د نهري اوبو بهتات دی. شولې غنم جوار او تماکو دلته په وافر مقدار سره پیدا کیږي. د عرب غمگین او فیاض لیونی دا علاقه یقینا چې ډېره ښایسته او زړه راښکونکې علاقه ده. د دې ځای زما د پیج ملګري چې خصوصا ذکر به پکې زه د محمد اساق ټیلر وکم ډېر قدردان ملګري دي. ملګرو د ډېر خوندور چکر نه پس زمونږ د اوان آباد نه واپسي وشوه. امید کوم چې لکه د همیش دا ویډیو به هم ستاسو خوښه شوي. کمنټس او شیر کول یې بالکل مه هېروئ. په آخر کې حسب دستور د دې دعا سره د ویډیو اختتام کوم چې الله تعالی دې د پښتنو تمام سیمې همیش آباد لري. آمین. د الله تعالی په امان.